دا پروگرام چې د جوړ شوی دانګ زادا سے د ټاکلې طارق عزیز سے محنت کړي حسین احمد سے د خاغله د پروگرام جوړول ډیر ګران دي عالم زم د کالج استادانو ډیر قابلانو او بکالج بان مینانو ستاسو صفت اقبالو دین همیش کوما والله د زړه ناره تګران دے علي محمد کا عادل جان دے حسین احمد سے بوچت شان دے دستا عظمت تم سلام ویو دزڑونا فضل ربی سے برات گران دے اللہ پمونگ ډیر مہربان دے دلتا خوشحال ہر انسان دے چی مخلصا استازان را کڑی دینام اے بخبلن سے قدر دانا اے ڈائریکٹر سے پنگرانا تزماز لئی زمازانا رشید اقبال سے پتا سر قربانوام دیر معزز یہ محترم یہ تد زخمی زلونو مرحم یہ تد اللہ پا منکرم یہ عبدالحلیم سے تلبستا ادب کومام طلب کامیاب یو چی یو دلتا دا نصیحت کو یو بلتا دا دی ڈالی وی آیاز گلتا دستا شاگردیم تلبستا ادب کومام کسوک سر جی دے آقاری دے اسرار احمد شجاعت علی دے ملگرو سر میں دزڑگی دے چی د کالج میں نپخ پل لکی ساتی نام واللہ دزڑ نارا تگران دی دہر خواگ نارا تگران دی کا استازان کا شاگردان دی عبدالحمید سے بان پر سر قربانوی نام تا سر منا کم دزڑنا خبر آدھا کو مسپنا ستا قبلیت تمی سلام دے ام عظمت دی سلام دے کا استازان کا شاگردان دی واللہ سمستوری دا اسمان دی ستایلی ډیر جترا تگران دی زد ستایلوی طاقت چرتا لرمام شوکت علی سے برابن گران دے شاکر اللہ دل درمان دے پزور وزیر رابند کران دے واللہ چی منا دزڑگینا ورسکڑمام چی سجوندے یم تابستایم ہم بالکما ہم بوایم میرا صاحب آزداستایم زخوداستا دا سوری لاندی جون کوما والسلام